غلغلې ټول وجود می په لړزان دی، سم ګیر شوی په زندان دی. د دلته کې بانډه یم، زړه مې هلته اویزان دی. د سفر ګرانې کیسې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. که په سترګو کې مې نم دی، نو په زړه باندې مې غم دی. ټول وجود مې سړکي سړکي، هم په روح مې بوج قسم دی. دا ورځ وي او که شپه وي، ستا یادونه را سره وي. اوس د هجر سلسلې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. په مزغو کې مې انخلي هر یو یاد زما د کلي. لیوني راته یادېږي سینګهیر به کړم څه ښکلي. راشه حال مې د قطو دی، په ما زړه د سوځېدو دی. سر نه تو چې مې لمبې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. غیر چاپېره تکلیفونه خوش کتر دي او که غرونه. نه راحه شته نه سکون شته، سرې سکروټ کې دي هورونه. دا دنیا شوه په ما تنګه، د زړګي خونه مې ړنګه. چرته لاړ شم دلدلې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. په زړه باندې بوغمې لرم، غمګینې پرې نغمې لرم. چا وهلې په کوړو دی، داسې پټې پرې تغمې لرم. پروت په ګوټ کې دی کړېږي، اوس دې ذیل کوي چغېږي. ترېنه تاو د غم چپې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. داسې تپ پې شول یادونه، سم چې وینم زه خوبونه. د نږدې خپلو خپلوانو رانه هیر شول اوس شکلونه. دا پرېوتی زما زړه دی، خپل وطن ته پکاته دی، خو ترمنځ فاصلې دي. یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. رانه پاتې کړی کور دی، هم بچي ښځه او ورور دی. هم د مور نه یم محرومه، ځکه ژوند مې دلته سپور دی. د ضمیر یم ملامته، یم ځوړند د سر مې ښکته. ډېرې سختې مرحلې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. دا زما د زړګي سر دی، چې د کلي مې نفر دی. هر یو تن راته یادېږي، دا پتو که هم ککر دی. ټول یادومه وار په وار ده، هم یادومه حوالدار ده. یاد جومات مې هم اجرې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. چې اوچت کړمه قلم ده، سوي نغمې لیکم قسم ده. رنګینۍ دې ما نه هېرې، دې سفر کړمه په غم ده. غم لړلی لوغړن یم، فکرمند د اندېښمن یم. نور څه نشته وسوسې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. ای زما د سترګو توره، ای زما د زړه ټکوره. په زړګي کې مې اوسېږي، خو یریږم له پیغوره. که یادوم دې نو شرمېږم، ورسره هم رسوا کېږم. هم ملنډې ما پسې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي. په ما وشولې میچنې، رنګ بدل مې خو څرمنې. ستا په غم کې هم سوځېږم، یقین وکړه ته مېرمنې. دم په دم راته یادېږي، هر قدم راته یادېږي. خو نقاش نه ستا ګیلې دي، یو طرف ته دلدلونه بل طرف ته غلغلې دي.